Bismillahirrahmanirrahim. Qadar mane semra de mir bar me so peru rina di special de Saudi malgri de pora da hasusi pegam da semra be rozgara di char liare no sta pa dere bande proto di no yu malgri mir sara rapta u kala e dera gata qurbani e kadi do yo group ye jod kada da e be rozgare hal ke de pora che di e pakhpale dere bande proto di o char liare no sta o de kali ilake na me so par di no Adnan bhai da yo group jod kada da چ پاشه خصوصی د سعودیا خلک تی سمره ملګری ویډیو ګوري اغه مخشا شهر کی چې غون خلک د دغه ګروپ نه پیدا وخلی او سمره به روزګاری خلک تی چې اغه روزګار نشته په ډیره باندې پروت دی چې اغه ته روزګار میلاو شي او دی حلول رزق ګټلې طریقہ جوړا شي نو ادنان بھائی دغه دا طریقہ کړی دو چې یو ګروپ یې جوړ کړا دا او پابند دی دین ترسانی یادو او پا ګروپ شه مزدیرون کا سون دی اټکای مطلب اټکای په شه چې چا تا سنمونه د لبر ضرورت وی نو اغه کا سون میسج پر شو کو چې متا په دوه شی له بری ضرورت تا یا دغ مستری ضرورت تا نو چې سمرا ګروپ کا سون دی چې پاشه لایا کا سون چې د غو دوی سره تعلق لري نو هغه ور شی و اخته چار ملاو شی کیم کا ضرورت وي اخته ضرورت سړای ملاو شی چې کیم به روزګارای اخته روزګار ملاو شی نو تو سا چې سمرا می سو پر ورینه اوسته او خصوصي چې دی د سعودیا سره تعلق لري نو زه په دا ویډیو پوسا لینک در سره شیر کوم په کمنټ شاته در سره شیر کوم تو سه دا ګروپ جوین کیه او فضل ویډیو وی پوسټینا یا فضل می فجینا یا سلومینا دغه ضرورت نشته تو سه دا ګروپ جوین کیه نو تو سه تا کا چره ضرورت یا تو سه فارغ وستا نو تو سه میسج کوای شي چې یاره مش سره دا هنر دا میجو فارغی کا چته ضرورت وی نو مش سره په دا نمبر باندې کانټیکټ کوای شي لہذا ملګری دا ګروپ سیریس وخلی او صرف هغه ملګری په داسې زونینه اډ کو چې دی سعودیا سره تعلق لري نو ان شاء الله په دغه طریقې سره به چې سمرا بے روزګار کا سنوي یا کیمې حال کې ته د روزګار کا سن په چاروي نو د دوړو مسلې حل کېږي نو ملګری چې سمرا وستا سیریز د کیسه اخلي فضل فضل پوسټینه وکړم کایه ته سه سره لینک پوسټ شیر شو دا ویډیو مخ شاشه شیر کی چې نه حل کې تا فائدہ ورته وزه عدنان بھائی یقینا ډیر شکر یاد کوم چې دا سوچ کړه دا خاص کر بروزګار نوجوان د پرا هغه اخ تعلق چې کیم دا هغه سعودیا شه لبر دا د بانی سره تعلق تا او ډیر شو سوچ کړه دا ډیر خوریا کای په دا ګروپ باندې بار بار یې ګوري چې سګ دغه سه غلط پوسټینه شیر کوي ګروپ ته نو آری مو کوي لہذا که چیرې تاسو غلط پوسټینه پښه وچول نو تاسو یې مو کوي لہذا غلط پوسټینه مکه یی چې حلقه د ګروپ نه فائدہ وهلی د سره مشتو سره اجازه دوري الله پامان.